اخبرا تروس ابو الدين ترى رشيد الله وسمن دا ټول کسان ټول مشران دل درادو سیری او دی باندې به مخ ته نوې خبره کې او دې ټول نه مخ کې ز عزیز الله تا درخواست کوم چې دې راشي او دې قران پاک تلاوت نه شروع کړو بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله العظيم. داو عزیز الله صاحب دین رستو زه جناب مزمل صاحب بلبوڑای تا دارس کو ماجی دے راشی او دی خپلو خیالات اظہارو کی جناب مزمل صاحب زما جسمنو مشرانو نن من چکو ما جرگا را گوکتی را اگا منگا دی سواتی پا ستا بانی را گوکتی را لیکن دیر کسان پکې دی اخنای ریوه جنې دی راغلی کوم کسان مشران چې راغلی سره دی یخ موسم دا زه دې ډېر سخت شکریا ادا کوم زما ګرانو مشرانو زمونږ شهید سره د میدان په نسبت باندې د څلوېښتو کالونه تقریبا دا مقدمه را روانه ده او چلیږي کله چې څلوېښتو کالو کښې دا مقدمه هم پرېښې نه ده که چې کله هغه سره مونږ ټیم سرې کړې سړی خیرې دي شریعت یې خیرې هغه خبره ټال به ټول ګرده واپس کړې دغه شانې کېدله کېدله بیا په منځ کښې زمونږ سره هغه راغله چا پې ډزې وکړې هغه په مونږ باندې رپورټ وکړ نو ډي پي او محترم ډي پي او صاحب ډي ایس پي صاحب دوی یو جرګه کېښله د قوانینو او د علماو او نور زمونږ معززین چې دي زمونږ دیشان معززین او سیدان معززین د دوی جرګه یې کېښله پرې بره جومات کښې چې هغه جرګه کېښولی شله مونږ په کښې کېناست وو زمونږ دا ګرد وروڼه به هغې کښې موجود وو هغې کښې زمونږ نه واک واخېستی شو قوانینو علماو او زمونږ د پولیس سربراه ډي پي او صاحب زمونږ نه واک واخېسته چې واک یې واخېسته چې تاسو مونږ ته درې خبرې واک را کړئ مونږ ورته واک ورکړه سید ورکړه مونږ ورکړه خبره دغه شانې چلېده چلېدله مونږ چې واک ورکړلی شي نو د واک دا خبرې چې هغه بیا رښتیا بیا زر فیصله کېږي د هغې خبرې باندې هغه واک ټال مټول کېده مونږ سره جرګه به د هغې نه کېدله دغه جرګه به تله سره زمونږ د حق نه چې حق زمونږ وو سید پرې ناجایزه ځان پسې زمونږ ځمکه لیکلله ناجایزه قبضه یې پرې اچولله او د دې نه به هغه تله دغه جرګه محترمه ده محترمین چې وو په کښې دا قوانین صاحب مونږ په چا باندې اعتراض نه کوو ځکه چې هغه معززین دي علما کرام دي زمونږ انتظامیه ده مونږ په دو باندې دا لکه دا په دو باندې دا مونږ ابجکشن یو قسم اعتراض پرې نه کوو خو لیکن مونږ سره به کمه دغه وه هغه به د هغې باوجود وو هغه به بیا پټېده ټال مټول به یې کوو خبره کېده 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 کال یې پکې وهه سال دس باندې 2011 کښې بیا یې فیصله ولیکله چې فیصله یې ولیکله چې دوی شل لکه روپۍ واخلي زما وروڼو زمونږ د پیسو ورسره تنازعه نه وه نه صرف نور سیسیز تنازعه وه چې په پیسو باندې مونږ روان شي وو او د مونږ دو دې معززینو قوانین صاحبانو زمونږ انتظامیه علما کرام صاحبانو دا فیصله چې شوې ده نو دا خو مونږ سره د انصافي شوې ده ټیک ته مونږ واک ورکړی وو لیکن واک مونږ د څه شي ورکړی وو د ځمکې ورکړی وو مونږ د وزر په څه شي کښې په کار وو په ځمکه کښې په کار وو په دې کښې نه وو په کار چې هغه سره مونږ روان وو څه د پیسو باندې روان وو یا زمونږ د کروڑونو یا د پیسو څه خبره وه او مونږ له پیسې کېښلې لحاظه دوی شل لکه روپۍ واخلي